یو مایند خلق لري خلق دا وینا لري دا سوچ کوي چې منظور پشتین چې دی دا د اسټابلیشمنت کس دی ولې چې نور څوک احتجاج کوي یا نور داسې قسمه خبرې وي نو هغه فوراً گرفتاری هم وشي په هغه باندې اف آی آر هم درج شي. مونږ سره خلک فراډ کوي مونږ ته دوکې راکوي لکه څنګه مونږ ته خلک وایي چې منظور چې دی دا د اسټابلیشمنت کس دی دا یوه دوکه دی جی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو عزتمندو قدرمندو په دې ټایم باندې مونږ ډي چوک کې موجود یو. څنګه چې تاسو ته پته ده د منظور پشتین د طرف نه اعلان شوی دی چې مونږ د ظلم خلاف بعد سپریم کورٹ مخامخ ډي چوک کې اپوزټ مونږ با یو احتجاج خپل ریکارډ کوو وفاقي حکومت ته وفاقي ادارو ته. دلته کې مونږ سره د منظور پشتون د پالټۍ ملګری مونږ سره موجود دی. راځي د دوی سره یو څو خبرې کوو. السلام علیکم. سویل بغواړئ څه پیغام به ورکوئ؟ جی سلام علیکم. مونږ ټول پښتانه دلته راوځي شوي او مونږ غواړو چې په پښتون علاقو کې څه کېږي د دې ټوټلی ذمہدار دا ریاست ته. خو زه دا وایم چې ریاست زمونږ سره سنسیر نه دی پوه شوې. زمونږ میډیا کوریج هم نه کېږي او زمونږ د خلک چې کوم دي د نامعلوم لخوا نه بے دریغه قتل کېږي او چې په مونږ کې سم دماکې کېږي هغه میډیا ټول نیګلیکټ کوي او زمونږ په علاقې کې چې څومره مینونه دي دا تر هغې پورې اوس هم هغسې دي او چې څومره پښتانه یې نیولي دي بې ګناه هغه ته جوډیشري چې کوم سیسټم دی یا وکالت چې کوم دی هغې ته هغې اکسیس هم نشته دی او مونږ ناامیده شوي یو ځکه مونږ وایو چې دلته پروټیسټ کوو. خو دا مونږ په دا باندې بیا هم داسې غواړو چې دا میډیا دا جوډیشري سیسټم دا ایوری شی چې دی دا په کنټرول سیسټم کې دی او دا چې دی دا آزاد نه دی چې کوم د ریاست چې کوم ډیفینیشن وي یا مفهوم وي لکه څنګه مثال د ارسطو ویلی دي یا څنګه چې د خلکو ریاستونه دي. پاکستان هم یو ریاست یو فیډریشن دی په هغه شان باندې دغه ریاست کې مونږ ته هغه چې کوم قانوني آئیني مونږ حقوق دي ټول سلب کړي شوي دي او زمونږ نه په زور اخیستي دي او مونږ لکه داسې ښکاري لکه مونږ په ځنګل کې اوسو. دا راته ووایه تاسو باقاعده د منظور پشتین سره پالټي عهدیدار هم یئ سودا هم ستاسو سره شته؟ جی زه مخکې وم ایکس پریزیډنټ وم د اسلام آباد بیا زه بیمار شوم هغې نه بعد اوس زه د یو کال پورې دوه درې کاله پورې یو کال پورې زه دورې اکټیو نه پاتې شوی هغه نه مخکې زه اکټیو پاتې شوی یم هغه منظور ته پاته دی او ټولو ته پاته. دا راته ووایه یو مایند خلق لري خلق دا وینا لري دا سوچ کوي چې منظور پشتین چې دی دا د اسټابلیشمنت کس دی ولې چې نور څوک احتجاج کوي یا نور داسې قسمه خبرې وي نو هغه فوراً گرفتاری هم وشي په هغه باندې اف آی آر هم درج شي هغه ته د احتجاج لارې هم نه میلاویږي خو منظور پشتین ته تیا ورکوي. په دې خبره کې څومره حقیقت شته؟ دا خبره چې کوي چې د منظور اسټابلیشمنت کس دی او مخکې دا خبره تاسو وګورئ که نه چې دی هر زمونږ په لیډر باندې چې د پښتون خبره کړې ده نو په هغې باندې د الزام لګولی دی د ریاست په باچا خان باندې الزام و چې دا هندو دی دا چې دی دا مسلمان نه دی او چې کله باچا خان مړ شو او دا باچا خان وفات شو قربان سم نو په پاکستان اخبار کې الحاج غفار خان آج حاج وفات پا گئے ہیں نو اخت الحاج ویلا دا ریاست په خپل د دروغجن دی درواغ وای دی چې کله په خړ کمر کې په هغه باندې عمله وکړه په محسن داوړ باندې او پالي وزیر باندې هغې کې زمونږ پښتانه ورونه زمونږ خواږه ورونه عام خلک 19 کسان پکې مړه شو. دغه ریاست دا ویله چې دی په پوجي چیک پوسټ باندې اټیک کړی دی. دغه ریاست دا ویله چې دی په چیک پوسټ باندې نن هغه محسن داوړ منیسټري ورکړه او دغه اسټابلیشمنت راوست او ورته ویل چې تا ته مونږ منیسټري درکو. دې مطلب دا دی چې دا ریاست په خپله یو دهشتګردي پروموټ کوي. دا ریاست په خپله غواړي د پښتون حق تسلیمولو ته تیار نه دی. دی د ما ته دې خبرې جواب راکړي چې ستا دا خبر رښتیا سوه ستا دروغجن شوې که نه ته یې دروغجن د په هر وخت باندې مونږ سره فراډ کړی دی. دا په فراډ باندې له 1947 نه عادت شوی دی. په 1947 کې له بنګالیانو سره فراډ سټارټ کو. تقسیم دولت پروګرام چې کوم هغه د رقبې په لیاز باندې واچولو
بیا پایله پراډ وکړو بیا بنګالیانو بچ و بنګال بچ کوم دي 80% ریونیو جنریټ کولای دغه 20% کولای دغه په بنگلاديش باندې 20% ریونیو خرچه کوله او 80% به په دغه ځان باندې کاو نو دا له شروع نه په پراډ باندې په دوکې باندې د من خو ډونلډ ټرمپ ویلي دي د په باره کې چې پاکستان took $35 billion for America, but they did nothing, only deceiving us. That is the words of Mr. Donald Trump, not by me. He blamed Pakistan state. No, Pakistan रियासत چې کم مقاصد پر جوړ شوی وو کم موږ سوچونه هغه ټول تر خاورو لاندې شوي دي. اوس درته ووایي چې عمران خان جیل کې بند کړی دی په دې اکله سویل غواړي شاټ الفاظو زه دا وایم دا ټوټلی ظلم جبر زیاته دی ولی چې عمران خان په کم کیس کې بند کړی شوی دی هغه دی وی توشاخانو نه خو ټولو نه زیات د جرنیلانو توفیع تلی دي د ججونو تلی دي ججونو توفیع تلی دي د ججونو توفیع دي د هر سیاستدان توفیع تلی دي زه د عمران خان 302 کیس نه دی کړی خو ته دې ته وګوره که نه دا صرف یو بانه دی د عمران خان ډسلوجینګ کولو لپاره د عمران خان باندې یعنی پریشر جوړولو لپاره دا ټول یو جیته شوي دي حالانکه د پی ډي ایم چې کوم دی د مذهب ته دې خبره نه وایم خو دا نور هم څه داسې نظریه خو نشته دی که نه چې ته دا ووایې چې د دې داسې نظریه ده د دې خو هم څه جلا نظریې دي خو دا صرف دلته یو گیم شروع دی بس چې اسټابلیشمنٹ مخکې وي چې نواز شریف دا ملک سلامتی پر ریسک دی اوس دی وایي چې نه اوس صحیح دی مخکې وي چې بلاول پارټي چې دا ریسک دی اوس دا صحیح دی مخکې دی ویلي دي چې محسن داوړ غدار دی بیا وایي صحیح دی مطلب دا دی چې دلته کې داسې دی لکه څه داسې پراپر دلایل په بنیاد باندې لا این آرډر په بنیاد باندې لکه څرنګه مهذب قومونه چلیږي داسې موږ نه چلیږو ایون موږ بنګلادیش غونې هم نه چلیږو یو جهان مننه درته ووایي چې منظور پشتین د راتګ صحیح ارادې دي او ستاسو دا درنه دا احتجاج چې دی دا به کامیاب شي او که نه کمزوریان شته نه زمونږ احتجاج کامیاب دی ولې چې پښتون کام را ویښ شوی دی دا وګوره دا ینګسټر راغلی دي څومره زمونږ ماشومان بوډاګان راغلي دي هر څوک راغلي دي مونږ احتجاج کلم نشي ناکامیابېدلی ها مونږ سره خلک پراټ کوي مونږ ته دوکې راکوي لکه څنګه مونږ ته خلک وایي چې منظور چې دی دا د اسټابلیشمنټ کس دی دا یوه دوکه دی ولې چې زمونږ لیډر سي یا دوکېبار سي یا د اسټابلیشمنټ ولوی دی یا وایي دا کافر دی یا دا څه دی خو دا په اصل کې د ریاست په خپله دور دروغ ویلی دي چې دا اوس رښتیا هم وایي خلک اعتبار باندې پکوي یو جهان مننه جي د ډېر ټایم راکولو ډېره مننه ګرانو عزتمندو تاسو موږ سره اوسئ موږ به دلته د منظور پشتین د راتګ دلته کې پروګرام دی او زیاتره پښتون کمیونټي به دلته کې راځي خپل پروټیسټ به ریکارډ کوي زموږ چینل پښتون غږ سبسکرایب کړئ خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان بس